زمنګ دا خوره مشهور ده نو نړۍ خو لکه مونږ په وړ لاړ مانی یا په لوړ مار مانی پیژني نور څه خو نه پیژني په هغې کې زمونږ په پاکستان کې چې کوم فلمونه جوړ شي یا کتابونه لیکلي یا ناولونه لیکلي نو زمونږ نه یو لیوانی جوړ کړی دی په مونږ کې چې کوم ښایست و زما د خاورې چې کوم ښایست و زما د خلکو چې کوم ښایست و هغه شاته پاتې شو خو لوړ کرچو او توره او ټوپک هغه فلمونه جوړ کړو نو هغه وایي چې اوسیاسي ګړندی واو سه ورته ګنګړي پخ پوک نو مونږ هم هغې په مونږ ځوان کول باندې اثر شو مونږ هم زیات ته ورسولو بیا دا خاوره که تاسو وګورئ نو په اصل کې که څوک پوهیږي او د چا شوق کوي نو مونږ وایو چې زمونږ د دې خاورې په دې لیول باندې هم کار وشي چې آیا دا خاوره دا زړه ارته بیرته او ګلرنګ او شیربانو پښتونخوا دا عمر له د ډز او د غړپ او د لوړ او د اووه او د راکاګ او د ټوپک خاوره پاتې شوې ده که زموږ په مشرانو کې څوک د پوهې خلک وو د قلم خلک وو د کتاب خلک وو د جرګې مرکې خلک وو څه د ښکلي دود دستور خلک وو چې سړی پرې پخر وکړي که نه زموږ دغه یو واړښت دی لکه دنیا چې رانه لیونی جوړ کړی هغه که مغول وو که هغه عراقیانو که هغه ایرانیان وو که هغه هره بله چې وه نو زمونږ دغه چې دا یو داشتناک خلک دی خونخوار خلک دی لیونی خلک دی په جنگ مین خلک دی په جنگ پسې بډې راکاږي او پیسې پسې ځغلی نو مونږ له دغه یو نوی تاریخ په تک تور تاریخ په مونږ په زور راوتار په مونږ دا فکر ونه کړو چې هلکه د دې یو مقابله کړې وی د دې یو جواب کړی وی چې هلکه زما دې خاورې ته څه نور څه نظر نه شي کېدی چې دا ښکلی څنګه ځکه زه دا خبره بار بار دار چا سره چې موقع نه کوم چې زما د تاریخ نه زیاته شاندار زما جغرافیا ده زه د نړۍ په منځ باندې پروت یم زما خاوره د وسایلو ډکه خاوره ده په دې باندې زه د خلکو د سترګو ازغی ازغی کیږم نو هغه زما د هغې کمزورۍ نه څه پیداوالي دا نه کوي چې ما له وطن جوړ کړي ما له مدرسې جوړې کړي یونیورسټیانې جوړې کړي پوهنتونونه ادارې مونږ له قلم کتاب را کړي مونږ علمي او کلتوري خلک کړي د هغه هر سره نه څنګه پاتې کوي چې نه د دې قام نه تاسو قلم کتاب والی ټوپک او لوړ ولوړ کوي دا زمونږ د ټولې دنیا لوړ مار به شي چې مونږ کوم ځای غواړو د دې نه به د لوړ کار الو وایه غزرانه دغه کار زمونږ نه ګوره مونږ خپل مشر ته که لیونی ویل دی که غدار ویل دی که هندو ویل دی که کاپیر ویل دی په پردۍ خونه مرسته په پیسو ووته ویلی دي که نه زمونږ چې خوشحال خان نیکه الله دې قبر د نور ډکي د هغه په مقابله کې زه چیلنج ورکوم ما ته نړۍ څوک یو سړی وښي چې په یو سری په دومره ورکه زمانه کې دومره کار کړی دی خو هغه یې مونږ ته باغي کو پیر روخان چې د قلم او د کتاب سړی او د نیک او د تصوف او د سولې سړی دی هغه یې راته لیونی کړو غاصب یې کړو احمدشاه بابا ته وایي چې دا ډاکو دی هومره ته منت کوي چې خدای وبخه راشه مراټیان ورسه وران کړو راورسئ پښتنو که نه غر کړو په دې به د سره باس کوم چې زموږ نه چا چا امداد غوښتی دی په کم وخت کې غوښتی ولې یې غوښتی دی مونږ چې څوک نښلي که هغه ګوره مصر د خپلې ازادۍ دپاره ماته هغه کوي ترکي ماته هغه کوي هندوستان ماته هغه کوي سنټرل ایشیا ماته ثبوت په درکوم سانه بخیم وخت پخیم د هغو چې کوم وبدونه یا لکه سواد په پښتونخوا کې یو لکوټ یې ځای دی که نه د دې د ترکو خلک راځي د سیدو بابا سره په جومات کې کینه مشوره یادي د ترکو وبدونه امیر عبدالرحمن خان له افغانستان ته راځي وایي زمونږ مرسته وکړه د هندوستان په خلکو چې سخت راشي د خلافت مومنټ په نوم باندې افغانستان ته کډه وړي که وران شو نو دا ملک به وران شي که وګټلی مونږ باچالو سید احمد هندوستان نه ازاد انګریز له پټس باندې نه ورځي بریلی نه ازاد سندھ نه ازاد پنجاب نه ازاد ماته ځان رارسئ ولې که غر کېږي د ده خاوره به غرکه شي که مري نو دوی به مړ شي که بادشاه شي نو د مخکې نه یې خپله خلیفه او سکه او جانډه او امیر المومین خو د مخکې نه شو ګټه به وروستو کېږي امیر المومین دی مخکې شو ولې که مري خو دوی به مري د بعد 1857 سپایان راځي درځ دی
دا خود سیدو بابا دے خدا قبر دا نور دا کی چاگوز غلول کنا خود دل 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 دے پورے وچے جرنیت با خانون دل دل دا تار سوستان دا زادے چو طول نگر تو لیڈر رو سپاسالر رو آغا دل دل غلول دا خود سیدو بابا زین کسان وز غلول سید احمد عزیز دین وز غلول وزاری تا آغا پوجان وز غلول بلی وز غلول بلی وز غلول قمقل چل زمان خپل دم درود نپازی قصیده نزین اسلام کی پیلی ازادی و جنگ و پلانی پا دی کتابو نولی کی پا خپل ولی که کنن تا پا اندوستان که وی نن خود اسلام دا آغا زین دا دکنده و دا لکنونه و دا دیلی نراغسته ده وی نا تاسو لمنو اسلام روار یا لکه غرق شده خواته سوا کاله که ما ساز نیکل وار کرده تاوز پا ما پسر نو داله ما سر دار درامی که زیم رازی چه در درامو پا وقت جوابو کو پا خواگه پاس تجربه که پا مدلیل طریقه پا ثبوت سره پا واله سره کتاب بخواهی و واله بخواهی زی بخواهی ده نو اصی نو چطه اینو گذارو ده هایا مالس علمی مالس رسی تولیگی نو زد تاس دا خبرو کم که تاس اگوره کلم خود کتابو نوگوره رسو بیا والی ورکو دریگ وید دورزو نوالا دما دا خورا دا دا علم او دا پوه یا خورا پاتی شویده دا غیز ثبوتو ندار کم زرتش تا سر پخپل کاله که پیدا کی دریگ وید مناجاتو نوگوره پاگیه که دار نیشتی چه بوت تسم للم سر بوتان نوال منگ دا خودی سانا سیپت کردی زکا خو دا کابل لوی لکوال چا بی بولی لرپی پا کم دی و بی بی سی پا کم دی آغاوی دا بیرنی که دا مناجات چی دی دا داریم که دا آغا سیزونی چی دا وگره دیر که لوی خودی دقا اگه شیه داده چی منگ دا آغا وقتنا پا منگ که خپل لوی سرگوار خلق پیدا شیه منگ نرای لور کردی ریگوید منگ نمی دنیا لور کو دا آغا کلچر مور کو بیا و ده زرتش شویستا و زرتش خلکو لور کو نو زما مطلب دی تا ثبوت لنډو خبره تاسو وګورئ د ریګوید نه روالی یا د عیسی علیه السلام نه درې زره کاله یا پنځه زره هر څه چې خلک وایي نن لاړ شه ته د دې ځای نه د هند او رسی د کنه پورې لاړ شه ته ماته داسې خانقاه وښایه داسې مزار وښایه داسې پیر پکیر وښایه داسې مدرسه وښایه داسې دارالعلوم وښایه چې هغه ستا د لوی افغانستان چې وطنن ویلی شي د زړې پښتونخوا خلک نه ثبوت چیلنج زه ورکوم څومره غټ خلک چې دی که هغه نظام الدین اولیا دی که هغه دتا گنج بخش دی که هغه پرید گنج شکر بخش دی یعنی نمونه پرېږده وه خو زما یو چیلنج دی څوک تر راته ووایي چېرته چې هم مدرسه ده خانقاه ده دارالعلوم دی دا دی دا دی مزار دی استانه ده په هغې کې پښتون په خوب وده دی په خپل وخت کې هغه د خلکو تربیه کوله پښتانه که د تورې او د اس سره تللي هم وو خو هغه خلک یې د تلقین او د ترغیب دپاره د اسلام په کې هغه خلکو کور کړی وو چې هغې تصوف په ذریعه باندې هغو ته هندو سید د هغو په نظر کې کچ او غټ نه و د خدای یو شان بدیان ځکه د هغو تعلیم هم کېدو او خلکو به ایمانونه قبلول دا څونه خلک چې تاسو په هندوستان پاکستان کې مسلمانان د پنجاب نه واله د شکرګن که دا تاسې هم نه وی راغلی پنجاب نه ته دا تا لرې که لکه هغه اقبال دی دی ته د زما چیلنج دی ته د اقبال د کلام نه پښتونخوا پښتونو پښتوننامه پښتانه مشران ډېر که په اقبال کې څه دي د پنجاب نه ته داتا ګنجبخش لرې که داتا ته ماته پکې څه ووایه پنجاب خوالو د خدای او د رسول نه د عقیدې نه د سجدې نه د اسلام نه د ډوړخې ډوړې نه د خو پوشک نه خبر شو چې داتا ګنجبخش ورته ډډه ووهله نو زما مطلب دی چې دا خطه نن که ته ګورې ته ماته په کراچۍ نه واله سیر سمندر نه د سواته پورې داسې دارالعلوم وښایه پرېږده استادانې پریده مفتا میمانی دای پریده و اشاگردان او گو رقم طول پختانه دیز یعنی بکر اچه که سابا خوی پنجاب که وی عدلتی و عدلتی و طول مدرسی و طول خان کهونه نو زمان مطلب داده چه دل امونسرا یو علمی دا پوخان دا خواه را پاتی شویده وز دیده جنگون سنگالو پا دیده که مونگ دا جنگون خلق نو مونگ پا چابلوسی نکولی خو هر کله چی دا وطن نا بهر شول د پښتونخوا د هندوکش د لمن نه خلک ووتو هغه خلکو د دې سره جنګونه کول دې جنګ شروع کړو دې بیا په ګنګا جمنا کې یا په راویکې په جیلم کې ځان په جنګونو شته کړی دی
خواغه دا وطن نه بهارو پندوکش کې نو پندوکش کې موږ جنگ نه کوو منګه پاک خلکو د امر خلکو که منګه د امر خلک نو په دې به یو پروګرام زبر تیار کوم تاسو وګه که منګه د امر خلک نه په منګ کې به د ننواتې ټکی نو که منګه د امر خلک نه په منګ کې به اجره نه وا چې که په پلان یې نه داس کړی خو چې زما اجرې ته راغی زما میلمه دی او د ټول کلي میلمه دی نه وایه چې نه کوي چې اجره د سام کلي د سره د نیمو شپو منګې زما لالی وایي نه شی دا دی چې تاسو د دهقان د اقدارو ته وګورئ په کوم قام کې چې د ننواتې غونتې جوس شامل دی د ننګ پکې شامل دی د اجرې پکې یا د میلمستیا پکې شامل دی یوه نوړۍ به نن څوک وکړي که خلکو یو بل له ډوډۍ ورکړلې دا دونه هوټلې به جوړېدی دونه بازارونه به جوړېدو زما که کلي ته راشي نو زما میلمه دی که پخوا کې مې هوټل دی بیا هم زما میلمه دی نو مطلب دا دی چې د یو قام اقدار ته ګوره چې د دې قام اقدار د ژوند څه دي د ده ژوند اډانه څنګه جوړه ده نو د دې نه یا لکه اجره به د سره جوړه کړي میلمه به راځي څونه د وخت یې غورځی د سره او میلمه که هندونه یې که کاپیره یې که څه کوي مذهب ته پوز نه شي د ذات نه شي د قام نه شي د دې نه شي ولې خیشې لنج دې د عربو پورې ما ته وښایه ولې عربیانو به ډوډۍ ورکوله نو موږ د اجیانو به په هوټلو کې ډوډۍ خوړه چې د هغوی د ګټې وټې زیم دي زما د میلمه خو د ګټې وټې دی ماله تاوان نه راځي نو زما مطلب دا دی چې د دې سره څه پښتني اقدار به ګورې چې لکه په دې خلکو دا خو د بلا بچي ناشنا سړی میلمه دی بیا به حفاظت دغه میلمه کوي یوازې خو ډوډۍ نه دی چې ته ډوډۍ وکړې دی به د روز ختېدو پورې د دښمن نه ساتل غواړي د ده به لار ګذر برابر که د دلتې چا سرلینډ دی نه زیاتی ورسره کوي ده ملګری کېږي به په کلیوال پسې بس دا څومره لوی غټ قدم دی دا به څنګه والې نو زما مطلب دا دی چې په دې سیزونو کې زموږ دا خاوره خو دا وه تر ننه پورې هم ټول دا رومونو استادان پښتانه دي قبرونه وګوره خانقاه ورته وایي مزار ورته وایي څه ورته وایي دا وګوره دا ارسونه وګوره دا سیزونه وګوره استادان پښتانه مشران پښتانه طالبان علمان پښتانه نو دا یو علمي خاوره وه.